سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د پایتون د کلاس څلېرویشتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په پایتون کې په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو له دې نه مخکې درسونو کې موږ او تاسو په لیست باندې کار کړی و چې لیست موږ او تاسو د څه لپاره استعمالو نو په دې درس کې او دې نه وروسته یو څو نور روانو درسونو کې به موږ او تاسو په ټاپل موضوع باندې کار کوو چې یاره ټاپل په پایتون کې موږ او تاسو د څه مقصد لپاره استعمالو نو لومړی خو دا موضوع کلیر کوو چې what is a tuple دغه ټاپل خپله دی څه شی ګورئ لومړنی دلته ما یو شارټ ډیفینیشن لیکلی چې a tuple is a built-in Python data type ټاپل خپل چې دی د پایتون یو بلټ ان ډیټا ټایپ دی سمه ده یو داسې ډیټا ټایپ دی په پایتون کې موږ او تاسو سره بلټ ان راغلی اوسي صحیح ده ټو سټور ملټیپل آیټمز چې موږ او تاسو څه وکولی شو په دې کې ملټیپل آیټمز یعنی د یو څخه زیات آیټمز په دې کې څه کوو موږ او تاسو ځای په ځای کوو in a single variable په یو ویریبل کې د یو څخه زیات values چې کوم دی یا items انټر کولو لپاره موږ تاسو څه څخه استفاده کوو د ټاپل څخه استفاده کوو اوس له تاسو څخه به ډېر دا فکر هم کوي چې همدغه سیم مقصد لپاره خو موږ تاسو د لیست څخه هم استفاده کوی شو لیست هم موږ تاسو سره یو ویریبل کې یو سنگل ویریبل کې ملټیپل values یا ملټیپل items څه کوي سٹور کوي نو څه استعمال دی یا ولې موږ تاسو بیا د ټاپل نه استفاده کوو ګورئ لومړنۍ خبره خو دا په یاد وساتئ چې دلته ما یو بل پوینټ لیکلی چې a tuple is ordered ټاپل څه شی شوی اوسي دی ordered اوسي موږ تاسو سره صحیح ده او immutable هم اوسي اوس د دې ordered او immutable مطلب څه شی ګورئ د دې مطلب دا دی which means its element cannot be changed after creation کله چې تاسو دغه elements جوړ کړه په یو ټاپل کې دا ته نشي کولای چې بیرته چینج کړئ خو په لیست کې خو موږ تاسو سره چې کوم میتھډز د هغې په واسطه به موږ تاسو چینج کوو یا بغیر د میتھډز نه موږ تاسو کولی شو چې یو لیست کې نوی ډیټا ایډ کړو یا یو ډیټا پکې چینج کړو بدل یې کړو خو په ټاپل کې کله چې تا کریټ که خپل یو ټاپل ویلیوز دې پکې انټر که آیټمز دې پکې ځای پر ځای که دې نه وروسته ته نشي کولی چې دی څه شی کې چینج کړي همدغه خوبي ده د همدغه مقصد لپاره موږ تاسو ټاپل استعمالوو چې د دې ویلیو څوک نشي کولی چې وروسته په پروګرامینګ کې دننه دی څه شی کړي چینج کړي خو لیست بیا څه شی و د لیست مقصد دا و چې بیا موږ تاسو کولی شو چې څه شی وکړو د موږ تاسو سره چې کوم لیست دی په دې کې چې کوم values دا موږ تاسو کولی شو چې وروسته چینج کړو نور پکې اډیشن وکړو یا یو څه پکې کم کړو ریموو کړو خو په ټاپل کې موږ تاسو دا کار نشو ترسره کولی راسو یو اگزامپل ته څنګه موږ تاسو کولی شو یو ټاپل کریټ کړو ګورئ ټاپل او د لیست جوړولو طریقه سیم دی لومړی به ته راځي دغلته به د ویریبل نوم بدلې کې صحیح ده چې کوم ویریبل جوړول غواړئ ایکول علامه خو دا خو مهمه دی هغې نه وروسته په دې کې د دغه رقم قوسونو نه موږ تاسو په ټاپل کې څه شی کوو استفاده کوو قوس شروع او قوس بند دغه دوه قوس شروع او قوس بند دلته استفاده کوئ هغې نه وروسته دې په منځ کې خپله ډیټا ورته څه شی کوئ انټر کوئ راځئ په عملي ډول یې ګورو په کوډ ایډیټر کې چې څنګه موږ تاسو کولی شو یو ټاپل کریټ کړو یا جوړ کړو نو د دې لپاره لومړنی موضوع چې دی هغه ستاسو د نوم یا ویریبل جوړولو دی نو زه راځم خپل ویریبل ته نوم ورکوم فدا ایکول علامه او هغې نه وروسته اوس زه غواړم چې ټاپل جوړ کړم نو زه به دلته قوس شروع او قوس په شروع او قوس بند دې نه وروسته به په دې کې زه خپل ویلیوز لیکم زه غواړم چې په دې کې دننه یو څو نیمز ځای پر ځای کړم صحیح ده فدا محمد همداسې کاما بیا دلته زه لیکم ورته خاکسار اوس دغه ټاپل موږ تاسو سره کریټ شو جوړ شو ګورئ یو هغه کې موږ تاسو لومړني آیټم کې فدا ولیکه دویم کې محمد او دریم کې خاکسار اوس زه غواړم همدی پرنټ کړم نو راشه پرنټ ورته ولیکه او دلته ورته ولیکه فدا په نوم چې کوم ټاپل دی یا ویریبل دی دا ما سره پرنټ کړه زه راځم دی رن کوم نو تاسو کولی شئ دلته وګورئ دا ټاپل موږ سره څه شوی دی پرنټ شوی که چیرې زه راځم دلته ورته وایم چې type of type ته یوازې موږ تاسو سره
کچیر زه غواړم په دې ځان پوه کړم چې دغه فدا په نوم چې کوم ویریبل دی موږ او تاسو سره د دې ټایپ څه شی دی نو د دغه مقصد لپاره موږ او تاسو کولی شو د څه شي نه استفاده وکړو د ټایپ نه څه شی وکړو استفاده وکړو ټایپ ما دلته ورته ولیکه سوري ټایپ او د څه شي ټایپ د فدا په نوم چې کوم ویریبل دی موږ سره او زه راځم همدغه رن کوم نو ګورئ زموږ او ستاسو دا هغه چې دی د ټایپ د دې ټاپل دی کچیرې همدې کې موږ او تاسو د قوسونو نه استفاده کړې وه دغسې قوسونو نه نو دغه وخت کې به موږ او تاسو سره بیا براکټس نه موږ استفاده کړې وه نو دغه وخت کې به موږ او تاسو سره دی بیا څه شی و یو لیست به ولو خو اوس دی څه شی دی موږ او تاسو سره یو ټاپل اوس ګورئ لیست ته کنورټ شو او مخکې څه شی و موږ او تاسو سره ټاپل اوس زه راځم همدغه سیم هغه رن کوم اوس ماته وایي دی لیست دی نو صرف یو فرق دی یو ډیفرنس دی په دې کې براکټس استعمالیږي په لیست کې او په هغه کې چې کوم دی موږ او تاسو قوسونو نه استفاده کوو اوس راځو why do we use tuples ولې موږ او تاسو د tuples نه استفاده وکړو باید صحیح ده لیست هم سیم کار کوي موږ او تاسو سره د دې وجوهات لاندې ما لیکلي ګورئ tuples are useful when tuples موږ او تاسو سره استعمالیږي کله چې صحیح ده لومړنی هغه خو دا دی وجه دا ده چې موږ او تاسو ټاپل استفاده کوو data should not be changed صحیح ده کله چې موږ او تاسو غواړو چې زموږ ډیټا باید څه شي چینج نشي یو څوک دې ونه شي کولی چې زموږ ډیټا څه کې چینج کړي نو د دغه مقصد لپاره موږ او تاسو ټاپل استعمالوو او که چیرې یو کس غواړي چې ډیټا یې چینج شي نو بیا به د څه نه استفاده کوي د لیست نه به استفاده کوي دویم په دې کې موضوع دا دی چې you want to protect data from accidental modification تاسو که چیرې غواړئ چې ستاسو دغه ډیټا دی د accidental modification یعنی یو دم accidentally modify کوي دوباره ته خپل دغه چې کوم ډیټا دی دی ته modify کوي نو که چیرې ته غواړئ چې دی خپل ډیټا پروټیکټ کړي نو دې مقصد لپاره هم تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ راځئ زه له چیټ جی پي ټي څخه همدغه اګزامپل راخلم او دا همدغه اګزامپل په استعمال سره موږ او تاسو راځو څه شی کوو زه ورته یم چې همدغه کې ماته یو څو اګزامپلز راکړه صحیح ده give me some examples in it زه به لومړی ورته پایتان ولیکم تر څو دې ته مشخصه اوسي چې موږ او تاسو د پایتان پروګرامینګ لینګویج په اړه خبرې کوو if you're teaching tuples in Python, one of the reasons to use them is you want to protect data from accidental modification. ګورئ لومړنی اګزامپل یې دا دی اوس تاسو سره د ډیز په نوم یو ویریبل دی په دې کې تاسو سره هر ورځ دلته موجود دی Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday او Sunday دا تاسو سره شته دی او ته راځئ ډیز زیرو غواړي چې څه شی کې منډې ته څه شی کې چینج کړي نو دغه کار به څه کېږي نه به ترسره کېږي ځکه موږ او تاسو the days of the week never change so using a tuple prevents accidental modification مقصد به تاسو لپاره کلیر شوی اوسي سمه ده کله چې موږ او تاسو غواړو د یو accidental modification نه څه شی وکړو ځان وساتو فرض کړئ که چیرې ما دلته لیکلی اوسي چې days په نوم ما ویریبل جوړ کړی اوسي Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday دا ما پکې لیکلی اوسي days of the week او زه راځم دلته موډیفیکیشن کوم دغه days زیرو په نوم چې کوم هغه دی یعنې په days ویریبل کې یا ټاپل کې چې کوم زیرو انډیکس کې ویلیو دی زیرو انډیکس کې موږ او تاسو سره منډې دی که نه زه غواړم چې دا منډې نه MON ته چینج کړم نو دی به نه چینج کېږي دا به موږ او تاسو یو ایرر راکوي ځکه دا یو accidental modification شو خو که چیرې همدغه سیم کار موږ او تاسو زموږ او تاسو دی لیست وای نو په هغه حالت کې موږ او تاسو سره بیا دی یو ایرر هم نه راکولو بله وجه دا دی slightly faster than lists ټاپل چې دی پروسس یا هغه چې دی دا faster دی د لیست څخه صحیح ده دغه یو خوبي بله ده او can be used as a dictionary key as dictionary keys او دا موږ او تاسو کولی شو چې د dictionary keys په ذریعه هم استعمال کو if they contain immutable items کله چې دوی څه کوي immutable items څه کوي په ځان کې لري immutable items هغه items چې نه چینج کیږي صحیح ده
امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي دغلته لاندې اگزامپلز ما لیکلی دی وایي days of the week months of the year صحیح ده همداسې کارډیشنز که چیرې موږ او تاسو جوړول غواړو RGB کلرز او دا شیان چې موږ او تاسو نه غواړو چې په دې کې صرف یو چینج هم باید را نشي نو دغه مقاصدو لپاره بیا موږ او تاسو د ټپل نه استفاده کوو Creating tuples دا موضوع خو ما تاسو ته غالبا تشریح کړی هم دی او تاسو به پرې پوهیږئ هم کله چې ټپل جوړول غواړئ لومړی به یو empty ټپل که چیرې یو خالي ټپل جوړول غواړئ نو دې لپاره به تاسو راځئ صرف به څه شی کوئ د خپل ویریبل نوم به دلته لیکئ فرض کړئ فدا ایکوال علامه به شوی دلته او ایکوال علامې نه وروسته قوس شروع قوس بند دا یو empty ټپل شو ته کولی شي ټپل آف نمبرز یعنی ټپل جوړ کړئ چې په هغې کې صرف څه شی وکړي نمبرز سټور کړي نو دې مقصد لپاره هم ته کولی شي چې دلته څه شی کې یو ټپل جوړ کړي فرض کړئ زه د نم په نوم چې کوم دی یو ټپل جوړوم هم زه راځم دلته نمبرز ورته لیکم 9 4 3 5 10 23 دا یې چې دی بیا یو ټپل دی د نمبرز لپاره همداسې ته کولی شي ټپل آف سټرنګز هم جوړ کړي د سټرنګز لپاره یو ټپل دا سټرنګ ویلیوز پکې ته انسرټ کړي فرض کړئ زه راځم دلته اف آر لیکم صحیح د اف آر په نوم یو ټپل ما جوړ کړ او په دې کې دننه زه څه شی لیکم فرض کړئ مینګو همداسې له دې نه وروسته زه راځم دلته لیکم چې اپل د اپل نه وروسته زه راځم همدلته ورته لیکم بنانا دې کال کې مینګو او بنانا خو بیخي قیمتول ځکه پاکستان لاره هم بنده وه نو دا چې دی یو سټرنګ یو ټپل آف سټرنګز شو ته کولی شي یو مکسډ ټپل جوړ کړي یو داسې ټپل چې په هغې کې هم سټرنګ اوسي هم تا سره نمبر اوسي هم تا سره چې کوم دی ټرو فالس اوسي یعنی بولین ډیټا ټایپ اوسي هم د تا سره یو انټیجر اوسي هم د تا سره یو فلاټ اوسي صحیح ده اشاریه دار نمبر او به اشاریه دار داسې کار هم تاسو کولی شئ چې ترسره کړئ فرض کړئ زه د ام ایکس په نوم یو ویریبل جوړوم او په دې کې زه راځم لومړی یو ډیټا یو سټرنګ پکې اچوم دلته لیکم فدا همداسې کاما په دې کې دې نه وروسته یو نمبر لیکم بیا کاما دې نه وروسته پکې ټرو لیکم ټرو او له دې نه وروسته پکې فرض کړئ یو سوري یو پکې بل ډیټا ټایپ اچو فلاټ ډیټا ټایپ 34.5 نو دغه یو بولین ډیټا ټایپ هم دلته ما ولیکه کولی شو یو مکسډ ډیټا ټایپ هم موږ تاسو جوړ کړو په دې موضوع خو به تاسو پوه شوي اوسئ Creating a tuple with one item ګورئ کله چې تاسو غواړئ چې یو ټپل داسې جوړ کړئ چې هغې کې صرف یو آیټم اوسي نو په دې کې به ډېر زیات احتیاط کوئ ګورئ a single item tuple must include a comma کله چې ته یو ټپل یو خپل ټپل کې یو ویلیو یا یو آیټم هم انسرټ کوي یعنی سنګل آیټم ټپل جوړول غواړئ نو په هغه حالت کې به ته د دې په اینډینګ کې یو کامه به حتما اچوئ که چیرې تا کامه وانه شو نو د دې چې کوم ډیټا ټایپ دی که چیرې تا لیکنه پکې د سټرنګ کړی و نو دی به سټرنګ په شکل کې اوسي صحیح ده ریزلټ که چیرې ته د ټایپ پرنټ کې دا به تا سره سټرنګ اوسي خو که چیرې ته غواړې چې داسې یو ټپل جوړ کړې چې هغې کې صرف یو آیټم اوسي نو دې لپاره به د دې په اینډ کې یو کاما حتما انټر کړئ فرض که زه راځم د فدا په نوم یو ویریبل جوړوم او په دې کې دننه یو ټپل جوړوم زه ورته یم چې په دې کې صرف لیکل شوی اوسي چې فدا نو اوس که چیرې زه راځم او دلته لاندې پرنټ اخلم او پرنټ کې زه ورته لیکم چې ته فدا په نوم ویریبل چې کوم دی د دې ټایپ د فدا په نوم چې کوم ویریبل دی د ټایپ صرف متصل کا پرنټ کا زه راځم د فدا په نوم چې کوم ویریبل دی او زه راځم دلته رن باندې کلیک اخلم نو دلته ګورئ ما سره د دې ټایپ چې کوم دی str دی یعنی سټرنګ دی ولې سټرنګ دی ځکه ما تاسو ته مخکې ویلې که چیرې تاسو په اینډ کې یو کاما اډ نه کړه نو د دې ویلیو په کتو سره به هماغسې ډیټا ټایپ ورته څه کېږي انتخابېږي اوس ګورئ ما بېرته هغه کاما مې ورکړه اوس ټاپل دی یا ما کاما ترې لرې کړه او دلته ما ولیکه چې 19 مې ولیکه او دی ما رن کړ نو اوس ټایپ څه دی انټیجر دی ولې انټیجر دی
ولې ټاپل نه دی ځکه موږ تاسو ایم کې کاما نه دی ورکړی کاما بیرته ورکړئ بیا یې رن کوئ نو ګورئ دې ټایپ بس شی اوسي موږ تاسو سره ټاپل ته کنورټ شوی اوسي یا به ټاپل شوی اوسي نو امید چې موضوعات په مو اخیستي اوسي دا اوس موږ ستاسو د پایتان څلېرویشتم درس انشاءالله په نوې موضوعاتو به هم روانو کلاسونو کې موږ تاسو بحث کوو له تاسو څخه مې یوه وړه هیله ده زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بل آیکن هم در سره کېکاږئ او کوشش کوئ زما د یوټیوب چینل لینک له خپلو ملګرو سره هم شریکوئ تر څو هغوی هم له دې درسونو څخه برخمن شي تر بیا د خدای په امان